خوش بے موسم آس پر لے حل توی بے موسم آس پر لے حل توی پچھ چر تلاش بے موسم آس پر لے حل توی بے موسم آس پر لے حل توی تل دل لزار گلستان پتا مڑیما تل دل لزار گلستان پتا مڑیما سچے رختیا وائے میں بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین صدق اللہ العظیم جزاک اللہ شیطان عجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زما د ٹوٹے د سور غاڑے عزت مندو برچڑے عزت مندو کشرانو مشرانو رونو السلام علیکم مرگرو خبر کے یہ استاد سو شکریہ ادا کو چمنگا پروگرام مخ کے ہم دی ہو تو وی چرا جس رو پنجہ منٹ پلا رکھی پر روانہ کیلو مشرانو خواہش ہم دی اوسل کی مسلین دی عزت مندو د ٹوٹے یون کونسل د دی د پسماندگی مونگ تا پتا دا دیر مسئلی جی کم کم مشکلات تی آگا زیادتر رو نمونگ واقف یو او دا مسئلی تا صدام پتا دا چیار دا زمونگ دا دی ٹیم یا دا لگ وقت نی دا دیر مدی نروان دی مختلف حکمتونو کی پاتی شوی دی خو انشاءاللہ دا یو غیر نحانی در کوم تاسو مشرانو تا دی دا کمی خبریو کی نا حقیقتی خبر دا چې دا عوامی مسلی دی وړاندې دي انشاءالله هغه به وخت په وخت پیکېږي یو بل سره چې کوم ایمرجنسی کارونه په ایمرجنسی بنیاد کې چې کوم ورپسې به انشاءالله روان بیا نور ریډي پیته شو خدای یقین دهانی در کوم لکه چې څومره پن ملاویږي دا ایمان دی او دا یو عام ورکر تم د اختیار دی زما سره حساب کولی شي بالکل زو حساب تو تاسو کې نن چې موږ سو نه پند صبح نه وړي الحمدلله موږ په فخر سره په فرح سره په فرح سره موږ سینې کوټ سینې پټ کوټ یې په سره موږ په فخر په فرح کوټ ورکړي دا ورکړي دا کم پند شي دي دا یو جدا چې دا ډېر زیات پسماندار راکړه الانکه یو خبر په مازره سره دا خبره کومه کثر دا نور زمون پوره تحصیل دي زیاتره خلک وی یاره ته ووټ لګو ډیر مار دی که دا ووټ خبره نه ده دا زمون یو نظریه ده دا زمون ایمان دی مونږ په میرټ باندې روان یو په دې کې د دوی چې څومره څه د نور یو سره دغه شان بده دي نه د سیوا مونږ دی ورکو ان شاء الله عزت مندو مشرانو امزولو یقین ساتے چې سمې ساتو د مخې وي او پوره پوره کوشش وکړو چې را د دې ځګیا پسماندګي چې کوم دا په دې کې مونږه کافي خاطر پوره کمیرا ولو باقي زمونږه چې کومه زړه مې راتوای چې داستا سره په خوا کې وې چې داستا سره په خوا کې وې میرا دوائی چی داستا سر پخوا کی وے چی داستا سر پخوا کی وے نور خلق خو پریگ دس دسان پتا مڑی اما نور خلق خو پریگ دس دسان پتا مڑی اما سچی رختیا وائم عمران خان پتا مڑی اما سچی رختیا وائم عمران خان پتا مڑی اما سچی رختیا وائم عمران خان پتا مڑی اما